طالبانو حکومت دفاع وزارت په کابل کې د افغان انجنیرانو لخوا د دو پوځي الوتکو د ترمیم او فعالولو خبر ورکړی دی. درنو لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ، پام وکړئ تاسو خو ډېر زیات مهم خبر ته. د ملي دفاع وزارت نن یکشنبه ډسمبر 13 لیندۍ 28 په اعلامیه کې ویلي چې دغه M1 15 او C-27 ډوله تیارې د تخنیکي ټیمونو لخوا بیا ترمیم او الوتنې ته چمتو شوي دي. د طالبانو حکومت د دفاع وزارت په وینا د تخریب شوو تیارو بیرته فعالولو او ترمیم چارې د دغه وزارت د هوایي ځواک د انجنیرانو لخوا روانې دي. د افغانستان د تېر حکومت د سقوط پر مهال د دغه هیواد په زیات شمیر کې الوتکې ګاونډیو هیوادونو ته انتقال شوی، خو یو شمیر چې په افغانستان کې پاتې وې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو مخکې تخریب شوي وې. تر دې مخکې د افغانستان د پخواني حکومت د دفاع وزارت یوه جنرال محمد رام د نیش امریکا غږ ته ویلي و چې د تیر کال د 2018 میلادي کال په اګست میاشت کې د افغانستان د پخواني حکومت د سقوط پر مهال د افغانستان د پخواني هوایي ځواک د 270 تیارو او هیلیکوپټرو څخه شاوخوا 26 هیلیکوپټره تاجکستان او ازبکستان ته انتقال شوي دي، او څه باندې 100 تیارې او هیلیکوپټر په افغانستان کې پاتې شوي دي، چې د غلې ډلې 100 تیارې او هیلیکوپټرې څه ناڅه فعالې وې او پاتې نورو ترمیم ته اړتیا لرله. رنولیدونکو له ملتیا مو مننه.